بالکل یار دوه سل کې جو شو غره یار ته مونږ دوه چت کنه چې مونږ یو مونږ زما دوه ټول نه دا سره ها پرګه مونږ دا چې دوه دا خو سره باندې یاد او د سراج کا کا دې کار دې زمونږ دا اره کنه اپاسه ولا تاسو چې پته یو لګي Para ahora, la moto está dando ahora, uno y no está bien ahora. Shut up.